السلام علیکم ملګرو په آی پی ایل کې د رحمان الله ګربز او د شاهرخ خان چې کله ملاقات شو د دوړو منځ کې کمی خبرو شو یقینا چې دا خبره تاسو ری تاسو به هم ډیر زیات خوشحال شي شاهرخ خان چې کوم د بیا د افغانستان کې لړیانو سره سمره مين لري د پاکستان کې لړیانو سره هغه سمره مين لري تاسو چې رحمان الله ګربز دا انټرویو ری تاسو به یقینا ډیر زیات خوشحال شي ډیر ټایم نه خراب هو راځو چې د رحمان الله ګربز طرف له چې رحمان الله ګربز د شاهرخ خان د ملاقات حواله سره شوی آیا رحمان الله ګربز د شاهرخ خان نه امپریس شوی متاثر شوی شاهرخ خان ولا څه خبرې کړې دي را دې د ویډیو طرف له ویډیو له واسطه زوم جی ورې دي د سارا ز پلیټ فارم بالکل شاهرخ خان سره لیدنه زما خوښه شو چې زور سره وګورم د ټیم ته زرا غلم د دې د سترګې دي لیدو ما د ټیم د پاره لوبه وګټله کله چې راغلو لاندې په لومړی سر کې خوچ ګراوند سره کته شو ما سره چې څنګه لیدنه وکړه ما سره په وزل کې ما سره د څنګه ملاو شو ته یقین وکړه چې داسې یو احساس یې ماته راکړو لکه یو څوک چې درنه ورک کړي ډېر وخت بعد او یو رسپي سره پیدا شي هغه ډېره مینه په خپل لکه یو دوه ملګري چې ډېره موده پس ملو شو یو بل سره په ډېر ښه انداز ملو شو چې ډېره موده پس مولید یو بل سره مینو کې لکه هغه رنګ ورسره شاهرخ خان ملو شو چونکې دا د ډومبني ځل باندې ملاقات وو ورای مسکی نو ماته یو داسې مینه راکړه لکه بیخي ما داسې فیلونه کړو لکه خپل ورور یا د خپل وطن مشر یا چا سره چې ما ملاقات کړی د غټول وجود مې داسې بالکل بل لکه مې احساس وکړو ځکه چې یو داسې چا سره چې ما خوبونه لیدل هغې چا سره ما داسې په یو عجیب انداز سره ملاقات وشو نو ده ما ته ډېره زیاته مینه راکړه او ما ته خپل هم دا خبره وکړه چې موږ داسې ټول د یو ځای یو هر څه رسم رواج هم یو دی نو ما ته ډېر خوند راکړو دې خبرې او کوم رقمي انسان چې دی څومره ښه انسان چې دی و خدای شته ډېر زیات متاثره شوما بالکل جی دینه مخکې د شاهرخ خان ملاقات د پاکستان بالر چې کوم دی محمد حسنین سره هم شو هغه هم ډېر زیات صفت کړو چې شاهرخ خان یو ډېر ښه انسان دی نو رحمن الله ګربز هم دا ډېر زیات صفت کو دینه مخکې په 2007 او 2008 آی پی ایل کې د پاکستان کلړیانو لکه کامران اکمل شو بختر دی کلړیانو هم گیم کړي نو هغه ټایم کې شو بختر هم د شاهرخ خان ډېر صفت کړو چې شاهرخ خان یو ډېر نایس انسان دی تاسو لپاره سکرین باندې تصویر ښکاري هم د 2008 آی پی ایل تصویر دی ما خیال چې دی کې شو بختر ډېر خبالین کړو او مین اف دی میچ قرار شوی جی اوس راځي رحمان الله ګربز طرف له ورزو رحمان الله ګربز خپل هم ډېر زیات امپرس شوی دی ا جی شاهرخ خان ول نور سوی دی په پښتو کې راځي هغه هم او بیا چې کله په ویلین تر هغه بیا ما سره په خپل جبه باندې زمونږ په دری جبه باندې ما سره دا خبره مو کړ چې نام شما چې یاس یعنی په خندا کې یو ویل چې دا ما زده کړی دی دوی ویلې فرصت پیدا نه شو نه ما غوښتل چې زه غواړم چې لکه نیکسټ دغه کې ورسره ملاقات وشي زه غواړم چې ورسره پښتو دوم ویلې چې زه پښتو باندې خبره کولی شم او دا هغه خبره ما شاهرخ خان لکه پښتو هم ورزیا ما دونه کړې د پودری باندې ما ته دا خبره وکړه چې نام شو ماچیاس هغه ویډیو شته د ما ورته زما نوم ګربز ده نو دا یو زما د پر ډیر د خون خبره و چې زموږ د دې ژبه یا پښتو ژبه هر ژبه چې زمونږ تاسو د وطن ژبه د څوګي ما سره خبره کې نو حقیقت کې زما د لپاره ما ته ډیر یو زیات انرژي را کې ډیر زیات خوند ته اخلم نه ان شاء الله کوم ملاقات نو سره وشو او یاد یو یا هر څو ګل انو زه بخپل پښتو او دری ژبه کې یو څو خبر پر تخیمه او کوم ان شاء الله دا انټرویو اصل کې رحمان الله ګربز بی بی سی نیوز ورته ورکړی و چون کې غي نه مارا کاپی ک تاسو سره پریزنت کوم د بی بی سی نیوز نت ورک ویډیو د جی اصل کې کتا سره کمپلیټ ویډیو کتل غواړي نو په بی بی سی باندې پرتره بی بی سی پښتو باندې دا ویډیو کمپلیټ پرتره دا انټرویو چون کې خبره کو د شاهرخ خان حواله سره کې د شډیر مرګری و چې دا یو ډم د فلانې د کار څه د هر څه د جی نو یو ښه انسان هم دی مطلب انسانیت پکې شته جی نو یو شاړ غونټ ویډیو د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام